دا غږ ریډیو دی، زه هم شهزاد یوسف زی. نن موږ په یو اهمه مسله تاسو سره خپلې خبرې شریکوو. هغه اهمه مسله دا ده چې موجوده صوبایي حکومت د نهم جماعت په کتاب کې یو سبق شامل کړی دی. په دې سبق کې د یوسف زی قبیلې ستر ملي مشر ملک کالو خان پورې ټټوبی شوی دی. دا اقدام د انتهایی غندنې وړ دی. په کار ده چې دا سبق سمدستي د دې کتاب نه وویستلی شي. دا وخت زما سره سټوډیو کې مشتاق یوسفزی صاحب موجود دی. زه هغوی ته په خیر راغلی وایم. خوشحاله اوسئ شهزاد صاحب، ډېره مهربانه. مننه مشتاق صاحب. تاسو موږ ته د ملک کالو خان په هکله معلومات راکړئ چې ملک کالو خان څوک وو او د کوم کردار خاوند و؟ شهزاد، دا خو تاریخي خبرې دي. تاریخ په ډېرو اوږدو کې به نه ځو، خو د کله نه چې یوسفزی قبیله د افغانستان نه دلته راغله دې پښتونخوا ته، نو د هغې وخت نه واخلې یوسفزی قبیلې چرې هم د مغولو حکومت منلی نه و، نه تسلیم کړی و. اکبر اعظم ته خلک اکبر اعظم وایي. د مغولو کې د ټول نه زیات حکومت هم اکبر کړی و. د چې کله د یوسفزو خلاف په د حملې تیاری وکړه، نو د 8000 فوج چې هغې سره 200 توپې هم وې، او د هغه مشهور او نیازبین جرنل چې کوم بیربل راجا بیربل او زین خان کوکه رولېګل، ته د یوسفزو سدباب وکړه او په دې علاقه قبضه وکړه. نو هغې کې داسې وشو چې د ملندرې په خوشادي غرونو کې وته یوسفزی د ملک کالو خان په مشرۍ کې د مخکې نه تیار ناست و. دا ډېر عجیبه جنگ په دې و چې په دې کې یو مغول سپایي بچ نه دیتلی. بیربل هم دغه دی کې قتل شو، او 8000 کسان نور هم مغول سپایان قتل شو. او د اکبر اعظم چې په ټول هندوستان د هغه یو ډېر لوی نوم و، هغه د دې نه د خپلو جرنیلانو لاشونه هم یو نړۍ شو. تاسو له سبق خبره وکړه چې د نهم په جماعت کې دی دغه سبق شامل کړی دی، نو هغې کې دی خولی دی چې دا کالو خان یو ډاکو، او دې ډاکو به دلته کې ډاکې شوګې کولې. نو اکبر د پسې کوشش کوو چې دی ونیسي او دې گیر کی. دا ډېره غلطه خبره ده. هغه یو ډېر لوی هیرو دی. سره د یوسفزو قبیلو څونه خلق دی او څونه پښتون دی، نو ټول په دې باندې زیات دردېدلی دی، ځکه دا زموږ یو ملي اتلو. هغه دا کار کړی دی چې دومره خطرناک او لوی شکس اکبر له هیچ هم نه ورکړی. او د دې نه تاسو ته ما خبره وکړه چې دی خپل لاشونه د خپلو جرنیلانو لاشونو ته هم نه دی وړی. نو د یو ډاکو کردار داسې نشي کېدی. دا ډېر لوی هیرو دی یوسفزو، او په دغه جنگ کې هغه ثابته کړې ده چې زه د یوسفزو لیډر یم. مشتاق صاحب، دا راته ووایه چې دغه سبق کله زموږ په دې نصاب کې شامل شوی دی؟ شهزاد، د نوې نصاب چې موږ د عوامي نشلپاټۍ حکومت کوم راغلی، نو په هغې کې ټول کتابونه تیار شوي وو. خو چې د پی ټی آی او جماعت اسلامي شریک حکومت راغی، نو دوی په 2014 او 2015 کې د ریویژن په نوم باندې په دې کتابونو کې ګوتې وهل شروع کړو. د دې نه مخکې د دې سبق پته دا چې اوس کوم سبق باندې موږ خبره کوو، دلته د مارک ټوین یو سټوري وه. هغه سټوري دې لرې کړه، او په هغې کې دا مضمون شامل کړه د کالو خان چې په هغې باندې ټولو هم پښتنو ته لوی درد رسېدلی دی او ټول پرې غصه دي. دا مضمون چې کوم دی پروفیسر محب الله لیکلی دی، او دا پروفیسر محب الله داسې و چې دی ریټایر شوی دی ډېر پخوا. دی په کنټیکټ باندې راوستی دی او هلته کینولی دی، او هغه ته یې ویلي چې ته دا سبق ولیکه. نو هغه دا سبق لیکلی دی، او په 2014 او 2015 کې، اوس په 2015 او 2016 کې هم دا سبق موجود دی. مشتاق صاحب، په دې یاد شوي سبق کې د مولا دوبیازه ذکر هم راغلی دی. دا راته ووایه چې مولا دوبیازه څوک و؟ دلته ما له شهزاد خندا هم راشي. زه نه پوهېږم چې دا پروفیسر محب الله صاحب څومره لوستې سړی دی، ځکه چې دی د ایجوکیشن ډیپارټمنټ نه ریټایر شوی دی، او د هغې نه زمانه پس بیا دی روستې دی، او د سبجیکټ سپیشلسټ په کانټیکټ باندې ساتلی دی. دته دا هم معلومه نه ده چې مولا دوبیازه یو فرضي کردار دی. د اکبر په دربار کې د هغه د غسونه نو رتن چې کوم په هغې کې بالکل د مولا دوبیازه په نوم څه نشته. د اکبر د ټولو امیرانو نمونه موجود دی. معصر العمرا یو کتاب دی، په هغې کې ټول شته دی. مولا دوبیازه یو فرضي کردار دی، او دا په 1900 عیسوي کې را میدان ته شوی دی. د دې نه مخکې دا نو. مشتاق یوسفزی صاحب، ستاسو ډېره مننه چې په دغه اهمه موضوع زموږ سره خپل خیالات شریک کړل، او زموږ اوریدونکو ته مو حقایق وړاندې کړل.